بیا بس زاری وکړه مخکلی تا نور پښتو نه کوم زم کلی تا بیا بس زاری وکړه مخکلی تا نور پښتو نه کوم زم کلی تا نه منی زاهدا ظلم نه منی زاهد ظلم نه منی نه منی زاهد ظلم نه منی نه منی زاهد ظلم نه منی نی سمجھو لیک سر خوڑلی تا نور پختو نہ کوم زمکلی تا بیا بس زاری وکړه مخکلی تا نور پختو نه کوم زمکلی تا واه ستړی مشه زه وکیل خان یم او خوا کې را سره چې کوم ملګری ناسته نو ډیر خلک پیژني بلاول سید تکړه هنرمند څه کوي سره روان دي نن سبا څه کوي بلاول بس وکیل بھائی دا سیدا چھ میوزک خو روان دے او سرے دا جاب سائیڈم انجینئرنگ مکڑے دے نو غم لگیا یو اگے کم منڈی تل لیو او سرے دو غنی خان نور کلام نمان دے کار کو لگیا یو دو نظم نور دی او سرے دے حمزہ بابا ہم دے بس گورم چھ سونا خ کار کو لیشم او اس ریسنٹلی میو غزل ریکارڈ کو خود دلتا دے زمون دی ثوابے سیمی او شاعر دے زید حسین بادشاہ یغی پوئٹری و غزل والا از نوغا میں ریکارڈ کرو خاوی آڈیو ماری ریلیز کرے ہوں صحیح زاری بنو زاری بنو مارے زاری نو خوا خدا نہیں لگا زاری دن لگا وہ لفظ نہ شیر نے تے یاد بھی بالکل بالکل ہاں نو اور جو اول کھنا لگا بیا بس زاری اکڑا مخکلی تا نور پختو نہ کوم زمکلی تا بیا بس زاری اکڑا مخکلی تا نور پختو نہ کوم زمکلی تا نہ منی زاہدا ظلم نہ منی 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 نی سمجھو لیک سر خوڑ لیتا نور پختو نہ کوم زمکلی تا بیا بس زاری وکړه مخکلی تا نور پختو نہ کوم زمکلی تا واه ډیر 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 بلې دین اړوان دی بلاول تاسو د غنی خان بابا یو بل کلام هم ویلې او ډیر مشهور شوی معنی په شعر نه لري کی هغه ته یاد دی نظم چې لیکم نظم نظم بالکل نظم پرنا باندھی مین خطیرو نانا یریگم زخ پیمان پا گنانیم خوپینا غاوی راکیگم پرن تخم ومنن گلیم سبا بیا بخاو رکیگم زد باد یا با چپیم پسارا پا باخ تیریگم کل بات کل بارانشی کل اور کے اس وزیگم خوززم پرم خزما کودریگ مورکیگم چدرنگ پ جانورشم یورنگند بڑے ٹالشم رنگا رنگ رنگین جمال کے سپین شما شم گڑیگم چید مستو پ محفل کے پساکی او پ جانورشم لیونے شانی خمار شم پا خوبونو کی خورے گم چھ جہان تیار تیار شی ارشی تندر شی عذاب شی زپختن دا پختو غرشم نا یری گم نا نڑی گم
چې د علم په جهان کې د خيارو خوا کې کینم هم هغوی پوری خندا کړم هم په ځان پوری خندېږم په فکرونو لیونی شم په لټون لټون شم ستړی خو خیر دغې لراغلم نه پوهېږم نه پوهېږم خو زه ځمه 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 تل روان یم په مخه یو مقام ته ور روان یم یو مقام ته به رسېږم چې په لاره کې څه راغله که تیاره وي که رڼا زه رڼا کې یم خوشحاله خو تیرو نه نه یارېږم. واه ډېر ښه. کوم کلامونه چې ته وایې بلاول جی بل کوم نظمونه چې ته وایې دا درته غوره کوي څوک او په خپل سلیکشن کوي دا څنګه سلیکشن انتخاب څنګه کوي وکیل بھائی دا سیدا چې زبا ابو چری اغي ورکوالي نمو اغي لکاو ورو اغي پوئټری سره ډیر زیات شوق ته پښتو اردو دوان نو ورکوال نه چې دا سو لکا اغي هغه بوکس کوم پراتری هغه ورکوال دا سو ګوري چې دا ریډینګ کین نو وټ ټایم تاسو بیا لکا هغه پوئټری سلیکشن هغه بیا تاسو لکا هغه ټایپ شي هغه ټایم میچور سلیکشن کوي دا سو پوئټری نو زبا دا ټول کریډ خپل ابو ته ورکوم لکه اوس په زیات تر ما ته دین اول چې پوینټ اوټ کول ابو پوئټری پوینټ اوټ کول چې دا وګوره کدا ته کوم پوسټ کول شي لا دا خو زیات تر لکه خپل کوم بوکس پر اتری ابو غنی خان دی خوشحال خان خټک ته رحمان بابا دی رحم شاه سائل دا اوسنی چې سونه شهر دی دی بوکس هم شته بغزار دانش بو کوم پروت ای کې ما یو غزل کمپوز کړی دی نو دا خو لکه زه خپل ګورم خو لکه ټول کریډ زه خپل ابو ته ورکوم لکه چې هغه دی وجه زه دا دونه غټ شاعران لکه اغي ریډینګ کوم او هغه شاعری مطلب تاسو وایي چې ټول کریډټس تاسو وایي چې تاسو پلان بالکل بالکل په خپل سندرو کې جی کوم چې تاسو وایي دي تاسو وایي چې انتخاب پلان د سره مرسته کوي بل په خپل کم یو خوخي دي څنګه لکه تاسو شاعرانو کې ده نه چې کوم تاسو وایي دي نه ها زما خپل لږه کې زما خو چې خپل کم دی هغه زیات تر چې کوم خوخه ده هغه د باندې غنی خان یو نظم ویلو بے وفا بے وفا حسن حسن لټاوم کپ غریبی کپ سم یو سوشي من نه وای کزم دا حسن حسن لټاوم کپ غریبی کپ سم زپ مینا مینا پایم بل مینا امرام امرام حسن حسن لټو ما کپ غړوي کپ سما تشکړې سټلې نشم چې خوانوي د کبابو زماین په پیالن يم زماین يم په شرابو بي وفاک د یو یار يم وفادار د مینیم زپ مینا مینا پایم بل مینا امرم امرم حسن حسن لټو ما کپ غړوي کپ سما. واه ډېر ښه ډېر ښه ډېر آرټستان ډېر هنرمندان د وګی غړی سره سره چې کوم دی نو انسټرومنټ د پښتو چې کوم دی که رباب دی که طبله ده که وسره دغه شان دی هم زه کوي تا په خپله په سر یې لاس صفا کړی چا مطلب کوم انسټرومنټ در سره خبرې کوي وکیل وی لکه تاسو چې لاس صفا کړی نو داسې پراپر ما ته انسټرومنټ یو هم نه وي لکه ایز اے ووکلسټ سندرغاړي ما ته په کار دی لکه زما اراده هم شته چې زه هارمونیم وایم خو دین اول زما سبق نو هغه کې ما سره بالکل ټایم نه چې دا سي هارمونیم هغه له ټایم ورکم زما را در چې هغه زوالم هغه علاوه ما سره لکه اوس موجوده چې دغه ما سره رباب شته رباب زه رباب سره خبرې کوم اوس دونه شوم چې لکه خپل پکې غاني پلی کولې شم ابه کې او دونه هم چې بس فرند سرکل کې لګیاي مغي هغه سره لګیاي نو بس دونه دی لکه ډیر سب مطلب دا دی چې رورو خبر یو سره ما شوم چې څنګه خبر او بالکل بالکل صحیح ها ډیر خلک ډیر سره مینه هم لري بلاول نو که داخله مینوال ته وای غواړي چې راتلونکي سدي را روان دي سنظم س کلام
وکیل بای دا سیده چه زما یو دو دری نظمونه دی غنی خان دی یو داده چه دا ټایټل دی رب رب دی رب هغه داسې ځای هر څه د رب او هما د رب زه یو ماښام له راغلی یم نو دا ما اوریجنلی اورېدلی و فیاض خیشکي سره هغې ویلی و یو ایونټ و خو ما هغه شان لکه پوئټري زما ډېره زیات خوښه شوه نو کمپوزیشن خو هغې بل شان کړ هم ډېر زیات خپلی خو ما له خپل سټایل ته چینج کړو نو هغه به زه ډېر زر خپل کتونکو اورېدونکو سره شریکوم هغې باندې مې کار روان کړی سره یو بل نظم دی د خاپیرو شاهزادګۍ هغې کې لکه ډېر یو ښکلی مسیج دی هم د غنی خان دی او سری بس فلحال زما په او یو یو ولسي سندره ټایپ ته دی غنی هم د غنی خان ده اول سردار ټکر صاحب ویلې وه د لرې لرې خلک راغله تمام دیدن لستا د لرې لرې د لرې لرې خلک راغله تمام دیدن لستا د لرې لرې نو بلاول ډېره مننه ستاسو ډېره مننه تاسو مالو ټایم راکړو